بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي أو كما قال. دحقون شروم كروا أو تير جمامي دا أولاد چه بمور و پلار کم حقی داغی بیان کرو. نن جمعه کی دا خذ دا خاون چه یو بل سر دا کم حق تعلق دے دا خذ پا خاون حس حق دے و دا خاون پا خذ اس حق دے. اللہ کدا دنیا بادا کرد دے دا خذ و دا خاون نبادا کرد. اغا آدم او حواء دوالا اللہ دنیا ترو لے گل او دا انسانانو دا بنی آدم او دا دی اولاد دا سلسلہ اللہ دا دغا جوڑین دا خد او دا خاون نشورو کلا. نو دا انسان جوڑا چی دا او دا انسان آبادی دا دا خد او دا خاون نکی گی. خد خاون دا اللہ دیل پیدا کردی که دین اللہ اولاد پیدا کی او دا دین اللہ با دی شروع کی دا خز خاون با یو بل سر یوزه اسیگی. کدا یو بل نجوده اسیگی نو بیا عبادی نکیگی. یو بل سر امداد با کئی دا یو بل خیال بساتی دا یو بل لحاظ بساتی. بور دوارو لاللہ یو عجیب حق مقرر کرده خدا چه انسان پا نکاح اخلی ترسو پور چه انسان یو عقد نی کری ده نکاح ده نکاح عقد تلون او ده خاون ده خذ لاغی که مهر نی مقرر کری دا ده خذی زد ده گوری ده مهر دا ده خذی قیمت نده. خذ خسکه چه ده خذ ده یو اخت قیمت چا سر نشتا ده خذ ده یو معمولی نک قیمت دا پا طول دنیا که چا سر نشتا دا داغی عزت شو داغی قدر شو سیره دی خذ لبا دا خاون خام خای و مهر ور کئی چه دا نیچه گنه لکه مفتو که میرا وستا او مور و پلار خودر بانده تنگ بکن ساتلی نشوی بازه غلط خلق او غلط سری خذ و طبیالا غلط بی غورو نکی دا پا شریعت کری رل بی گناه دا چه دی والا مهر مقرر کی او دا مهر دا پارا بیا کده مقرر نک نکا کی نو شریعت تی نپریدی مهر مثل و توی که چرتی بیده مهر ننکوشی نو شریعت توی تا مقرر نکو خو ما ولا مقرر کرده در ای خز خور چی بلده واده دو داغی سونا مهر دوست اغم را بور که که خوری نیو تربور وادی داغ تربوری چی سمر مهر مقرر ده اغم را مهر بور که گوره دا خزی ایزت شو که نشو. بیا دویم سری پا پرده که بیرا ولی دا کوٹه بندو بس با ولو که دا جامع بندو بس پخاونده دا دوڑه بندو بس پخاونده دا دا خذ یو عزت ده ده یو قدر ده چه شریعت ور کرده او کچر ته دا خاون مل شو پا میراس که باقیره سب اوڑی دا نا که دا دا کور یو نوکره و یو خدمتگاره و خیر و خلاص. دا غرانگی که زوی مل شو دا غین بای سوڑی که پلار مل شو خذ دا اغن بای سوڑی کرور مل شو دا خذ غسری سشتا دا دا خذ عزت دا شریعت ور کرده دا دا خذ قدر دا شریعت ور کرده دا کور سردار جوڑ کرده سردار. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا دا اخیری وقت دا را دولر لا چیر حضرت پیغمبر علیہ السلام دا خاندان یو جنی اوکم دا غن واسه اوکم چی ما تا دا یو شرافت ملو چی چیز دا نبی علیہ السلام دا خاندان زوم شم دے یو ارادہ و لرلا. نو حضرت علی رضی اللہ عنہ لروہ دا فاطمی رضی اللہ عنہ لروہ ام کلسوم نمو او وڑاوہ عمر کے کشروہ دے ارادہ و لرلا چی ارادہ ام کلسوم زپا نکاو اخلما نو زبا دا فاطمی رضی اللہ عنہ زوم شم نو علی سے اب زوم بشم او دا نبی علیہ السلام نو سید لر با ما وادشی نو دا زما پا خاندان کی با دا پیغمبر علیہ السلام لکسین کی دا علی سیب خاندان کی دا نبی علیہ السلام اولاد او نسل دے
دارنگ زما پا خاندان کے بدا حضور پاک مبارک نسل راشی سم راجی با سوچو حضرت علی رضی اللہ عنہ تیر دیخ پلے خبر اظہارو کو عربو کے دا شرم بنو گورے زمون خلق دا شرم کئی پا خپلہ کدی چاہتا وہ چھلا حلوزی پا نکار آکا نو غزار بدا بازنے کئی او یا پا خپلہ دا چانا غختنا اکللا نو خلق پہ بد گنی او یاد چاہتا اوی چیزا مالور پیغل رد لے در کوما طول عمر پیغور جوڑ شو بیا سبا وطا پیغور کئی گو رکنا پلار کرد دوڑے نو کنا پا خلقوی گرزولے او وی شلے ہے او کل یوتا او کل بلتا حالانکہ پا شریعت کی رونو گوری دا قسے پسی نشتا حضرت دا عمر لور دا حضرت حبس رضی اللہ عنہ چکل کند شوا نو فورا حضرت ابو بکر صدیق تیوی زمالو حبس کند دا کلی خواہ خیجی پا نکے کم درتا دام نشتا چی یو خضر اشتاو دا خو بری دوی مشی دا مو وطن کی خود دام لوی غم دیکن دوی مخضر کولشی دوی مخضر چکے نو چتا دا مشکل دی لنبی خضر سر بسکے اگر سر بسوک گزارا کے حالانکہ شریعت کے لیس منہ ندا کہ یو انسان دا سیوی چی عدل کولشی او انصاف کولشی نو سلور پوری خضی کولشی آنکہ انصاف نشی کولی الا تعدلو فواحدتن بیابا یو خضا کئی نو فورا تی تپوس کئی وی ستا ایجا ضرورت کیوی زمالور کنڈا دا تا تی پا نکاہ کم اگا گونک بیاورا گی حضرت عثمان لا وی عثمان تا وی زمالور حفظ کنڈا دا نو کدی خوخی چی پا نکاہ در کم عثمان سے بوتا وی زبالک سوچو کم یو دو روزی پس ور سر ملو شو علکا وی زمان خو دی وقت لوادر دویم ضرورت نشتا نو حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر وی وی دا عثمان نا دمرا گلہ میں پیدا نشو لکا دا ابو بکر صدیق نا چیم سمرا گلہ پیدا شو لکا عثمان خو خکارا را تاوی چی زمان ضرورت نشتا دویم خزنکم او ابو بکر غلی پاتشو از غاگیو نکم وی سور وزی پس نبی علیہ السلام زمان دا لورو غختا وی دیر زیاد پی خوشحال شو ما پیغمبر علیہ السلام تا بی پلی کاکلا وی بیارا سرا حضرت ابو بکر ملو شو وی لکتا با ما نگیلہ منی وی میں چیو بلکل دا نگیلہ منم نلی راتا ہاویو ننا وی گورا نبی علیہ السلام ذکر کرو ما سرا چی حفصا بزا پا نکاوالم نوی کدا تا تا میں دا غراس پاشکو در تا میں وی چی نبی علیہ السلام غوالی نو دا غراس پاشکے دا نو زکا میں غاگو نکا لکی می دعوی که نبی علیہ السلام او نگو اختا نبی علیہ السلام غوالم بو رسول آسان طریقہ دا کدی او انسان لور پیغ لی دیکھ حس بدیت تیشتا چی بل چاہتا ہو چی تی پا نکاوالا خوز امون وطن کی دا کارزا کسوک نکی چی دا دا عمر پیغور بیا جور شی رخل کو اخلاق و خوی خراب دے او که یو صلی پخ پلے چالور اغوالی چیر از تاثر رشتک والغوالم با پا مناسب طریقہ نو دیکھم سبدیت نشتا خود امون خلق حیاء کی نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت علی سے ابتا دی خبر اظہارو کو وی علی سے ابتا تا پتر خذ مشتا وین دی مشتا اجت میں نور قصو پسو تا نشتا خود ظلم ادا دے چے ستالور دا دا فاطمی رضی اللہ عنہ لور دا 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 پا نکاوالم ولی چی زما پا نسب کے دا حضور پاک مبارک نسب داخل شی وی تا تا خو پتر چی دا عمر نکم دا نو زید لرا لیگم کورتا نو تی اندازہ معلوم کا نو کدے بیا اندازہ باندے برابر و بالکلی پا نکا در کو وی زبا یو سادر والا ورکم اسادر بتا لروڑی زبا وطویم چی دا سادر عمر لیو سا چی دا دی خوخ دیو کنا نو بستو اندازے ہو لگا ہو دا قد اندازے ہو لگا ہو ولدہ کدی بیا پا میار پورا ونو پا دکاوے کم در تا نو دی امی کلزم لے سادر ورکا حضرت علی صاحب اے بچی دا سادر امیر المومنین لے یوسا او ورتوا چدا میں بابا را کرے چدا دے خوخ دے اوکنا خدا رے را غصہ ناکا وا لکہ دا نبی علیہ السلام نو سے وا غصہ پا کرے را زیادہ وا دے غا سادر یولو مخ مکمل رانغخت پا پڑو نکے او چے سادر یولو وی امیر المومنین ذرا غلی ما بابا میں دا سادر را کرے چدا غا توخا جرے خوخ دے اوکنا حضرت عمر ورتوی او خوخ می دے اگو پوشو چے مقصد دا گا دے نو عمر رخپو تا قتل اگم حیاء کولا حالانکہ چے کم خد سوک پا نکاخ لی شریعت وی وی کردے خد مخت دا سری اگوری نو دا جیز دی دا نکان مخت کے مخت قتل شے دا دل پا شریعت کے منع ندی ولی اسنا نمور با دے خوخی
د خور به دم خوخی او سبا وادو شو ستاله تفریو ندی نو بیا خلوی خاندانی تبی رالا نو د شهوت او د گناه پنیت با تا نگوری پا دی نیت با گوری که دی دا مخو گورم که دا سنگه دا یار از ما بخوخ شی اکا خوخ بنشی نو حضرت عمر خو امیر المومنین دی او د حضور پاک خلیفه دی مخ تی ولی نشو کتی دا حیا دا وجنا نو خپو تی ولو کتل تیو دی که دا خپو نبی اندازه والم نو دا ام کلثوم ور تخیال شو ویستال ما سادر روڑی دی که دی سادر تا گوره چه دی خوخ دیو کنا زما خپو سر دی سکار چه زما خپو تا گوره او ای افسوس و ارمان چه امیر المومنین نوی ده مسلمانان و بادشاه نستر که بمیده نوخ که وی پی تر پردو خود خپو تا سنگه گوره غصه موتا محلوم شو جیره جیره غصنا کم دیره ده چه گور تا رالا ورطه بابا وی اغا خود ما خپو تا نیغ نیخ قتل وی ده سادر ای در تسووه وی سادر خوی خوخ که یه سادر می خوخ ده خوی ده ما خپو تا نیغ نیخ قتل بابا او مالا خو غسرالا ور تمیوی که ده مسلمانان و بادشاه نوی چه دستر گیم در نوخ که وی حدیث بطاو خندل وی لور خیر ده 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 قتل تا تجیر دیده ده خواهن ده او ده سادر ام تی خواخ اکلی خواه بزا ده خواهن ده قتل در تجیر دی ارو غاگی و نکا چپ پاته شوا ده ارو نوی چه بابا اغا خو پنزوستو کارو نو مرزیات ده ده که ده اغا وقت ده حضرت عمر عمر ده پنزوستو نوڑی دلیو او ست عمر خو تو اس پیغلی زه خوست پیغلی ما ده اغا عمر خو ده پنزوستو نزیات ده او ده اغا خو سو خزی دی ده ارو غاگو نکا نه بس پلار میو خیار ده و پوی ده چه پلار را لده کمی رشته بندو بستو کاغی که بخیری اغا ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنها ده حضرت عمر نکال لارا نو کشرم و کشر انسان خام خا غسیم کی او بل ده فاطمی رضی اللہ تعالی عنها لروا نو دا سه انسان لگی و پوٹه نیاز بینمی نو کور که بخام خا غصه که ده لہو او عمر فاروقم در سا غصه ناکو دا اغا غصه تا خو غرو نام نشو تنگی ده نو حالان که اس دا عمر غصه تا گورا او گزاره تا گورا یو باندی سی دا غد علاقه که خد سراروان شو نو خد دا جبه نتیزه وا دا اغا باندی سی اباندی سی راغی او در اگه دا عمر نتا پوس کو مجد خد سرسو کم پریگه دم او کنه تو تا نصیت که جگه خوچه کل کور تا داخلی گم خزر اصرا جگه لی کئی اتفاق تو گوره دا باندی سی دا سی وقت که دا عمر فاروق کور تا راغی چه عمر سر دا اخبال خد پا جنگ وا ام دا همی کلزوم و سر پا جگه لوا باندی سی دا دروازه نبار و لار دی خاز خود اخبال خد نشکیت کو ما او امیر المومنین در عالم اگه سر اخوا اگه دخپل اخوا در پجاگانه نه حضرت عمر ولی رو رتا باندیسی تا وی سل را غلی وی یو غرط در آغلی و محبت نیوه ما وی نو وای کنه نبسی زمان مسئله حل شوا حلک وای سم مسئله دی حل شوا وی دیل را غلی و مخضر آسر جگلی که نو بس تال را علم چه تا تا با شکیتو کم چه یا پریدم دا خضر و کسی چلو کم خستا دا خضر جگلی میواره دا د دیوال نه پورې غلطه سره کوم جګړه کوي نو چې تا د ښځې جګړه مې پورې ده نو بس تم ګزاره کې زه به کوم سلام علیکم دې د ګزارې نه بل څه کېږي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته عجیبه جواب ورکوي هغه ورته وایي وایي ګوره ښځې سره چې ګزاره نه کوې څه به کوې د دې ښځې د برکت نه زه د ګناه نه بچېم که دا ښځه نه وه او نکاح نه وه نو شاید چې ما به څونه ګناه کوله او تا به څونه ګناه کوله ځکه انسان خو د شهوت نه مجبوره دی د دې ښځې د وجې نه زه او ته د ګناه نه بچ یو یوه دې بچ کړو که نه چې دې سره نکاح ده دویم دا ده چې دا ماله جامې نځي د دوبي کار راله کوي دوبڼه ده زما د بچو جامې نځي زما څادر نځي زما ټوپۍ نځي زما پیزار صفا ساتی نو دا د دوبی کار دی د دوبڼه مې د دوبڼه دوبی کارم کوي او که ده د کور نه باریم نو زما د کور څوکۍ م کوي څوکیدارم یم ده زما د مال خیال ساتي زما د کور څوکۍ کوي زما د بچو خیال ساتي زما د لوښي لرګي خیال ساتي څوکیدارم یې شوه او ماله پخلی م کوي ډوډۍ راله پخوي انګورې راله پخوي د میلمه خدمت راله کوي نو باورچی مې ده مال پخلی کئی باورچی میرا او بل صفت پا کسا دے
بل دا چې د کور جارو را لوي کور را ل جارو کوي دیوالونه ل صفا کوي او بستر راته برابروي نو کرم هم شوه نو یو پې زه د ګنا نه بچیم بل دوبه مې د دوبیتوب خدمت نه کوي بل مې نوکره د کور راله صفا کوي بل مې څوکیدار د څوکی راله د کور کوي او بل راله ډوډۍ پخی باورچنه مې ده نو چې دومره مې نوکرانې مې نیولې عبادت له مې بله نیولې او جامو له مې بله دوبڼه نیولې او خوراک له مې پخلي والا بله ښځه نیولې پیسې به مې څونه لګېدې نو دونه نه او د دونه خلکو ښځو کار هم راله کوي او د ګنان هم پې بچېما نو چې داسې ښځې سره بنده ګزاره ونه کړي نو څه به کوي ورسره هلکه داسې ده او که نه ده څونه خدمت کوي ښځه د خاوند سهار چې ته پاسې او تر څو د کوره نه وتې نو تا نه به ګیر چاپېره تاوېږي را تاوېږي څپلۍ دله پالش کوي جامې دله استري کوي هغه زمانه کې خو له استري نه وسو پکې دا مصیبت هم راووته د انزلو نه پس به دله جامې استري کوي او که پکې معمولي ټک ختلی وي او تا شلولی وي او هغې غریبې ته پته نهي ښا زما دا ترخ سوری و تلنده وي او زما دا ګریوان تلېدلی و تا سترګو کې تلنده مالکه خو تا شلولی د هغې خو دله نه دی شلولی ګر تا به ورته ویلو چې دا سوری دی دا وګنډه که نه نو مونږ خلک پکې لا چغې بیرې راوباسو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي صح کل پیغمبر دے وی خیرکم خیرکم لی اہلیه وی تاسو کے بہترین انسان اگر دے بہتر انسان چی خد سرخی چی خد سر خرابی او پا معاشرہ کی ارس عمر خریدہ خراب سلے دے خیرکم خیرکم لی اہلیه تاسو کے بہترین انسان اگر دے چی خد سرخی وی و انا خیرکم لی اہلی او وی زب پا تاسو طولو کی دخبولی بی بیانو سر خیمہ خسلوک و سرکم یو ځل یو بیبي نبی علیه السلام له په پلیټ کې ترکاري راولېږله څه خوراک یې راولېږل نبی علیه السلام مبارک دغه وخت کې د عایشې بیبي کره و نو عایشې بیبي له په غوصه ورله چې پیغمبر علیه السلام زما کوټه کې دی نو دا زما حق دی چې ډوډۍ به زه ورکوم دې بلې بنې ولې ډوډۍ راولېږله غوصه پې ورله چې ستا نمبر کې در شي نو بیا ته ډوډۍ ورکوه دا خو زما په رتبر کې ته ولې ډوډۍ رالېږې نو کوم خدمتگار له چې کاسه ورکړې وه عایشې بیبي هغې له لاس له ټس ورکړ کاسه لاندې پرېوته دړې وړې شوه ماته شوه ډوډۍ هم په ځمکه ترکاري پرېوت اوس که بل سړی ورسه چل بهیې کو بس کوتک ته به یې ګوتې کې ولې کن چې ښا لوښی دې مات کړ ډوډۍ دې هم په ځمکه وغورځوله او دا دې ولې وکړل لیکن حضور پاک مبارک څه وایي غارت امکم میندې مهلاکې شه دا سی سوک کئی او پخپل کی ناستا او اغا دا مات توٹے را غن دیکلے دا کاسی دا تکری او اغا دوڑای چی پزمک پروتی واغا خورا کیم را غن کا او خادم توی اغا نوکر توی صبرو کا مزا دا عائشی بی بی دا کوٹے نے روغ کاسا را واغشتا ولی ورکلا ہاں ویستا کاسا دی ما تکلا دا یوسا پا بدل کی دا کاسا یوسا او اغا مات دکری دا دی پا کور کی پریخو دی دیت اخلاق خوی وی بی بیان یو ځل سره په باس شوی چاوی خی جامع چاوی خی کالیگان حضور پاک مبارک پی تنگ شو چی پی تنگ شو نو عمر فاروق رضی اللہ عنہ وی وی یو ځل وی مون دا مکی مکرمی سلی چیو وی مون پس خد و زورو رو خلی با دا مون مخی تت نشو کولی وچی مدینه شریفی ترالو نوی دا مدینه خذ پا سخاوندان و زور آره وی نوی دا من خود دا اگوی دا چل زدک نوی یو دل کور ترالا می پا خذ می ساواد را ویستا نوی خذ جواب را که وی مای چه خا تا مال جواب را که وی ما تی ولی سریا وی چه نا خذ بخاون لجواب سنگ ور کئی وی تلوی سری که پیغمبر علیہ السلام بی سری و شبور پیغمبر علیہ السلام در اقبلی بی بیانی باسونم کئی او جوابم ور کئی خو نبی علیہ السلام له بیبیانې جوابونه ورکوي او بالکل ورکوي نو ده پکې لور وکنه حضرت حفصه ما یې د لور مې غرقه شوه ځکه چې نبی علیہ السلام له جواب ورکوي او هغه خفه کي خو الله خفه شو وی په منډه رالمه صادر مې د ځان نه تو کړ وی رالمه وی چې څنګه رالمه نو وی ما لور ته وی حفصې ته چې بچې تاسو نبی علیہ السلام له جوابونه ورکوئ وی چې دا زمونږ کور دی کله هغه غصه شي کله مونږ غصه شو یو بل سره دا کو
نہ بچے گورے جوڑے پکاری مانا گوارا جامع پکاری مانا گوارا اور گورے کا پیغمبر علیہ السلام دے غصہ کا اللہ بغوسے اور کا اللہ غصہ جو نغر کا بشے بیا والا ام سلمی لا نہ نبی علیہ السلام بلے بی بی روی زما رشتہ داری ہو سرا وہ غیر تم ام سلمی تاسو نبی علیہ السلام سرا دا باسول والے کبے اگر تا غصہ شو چی عمرا عرص کے تکار لرے استاد منگو دا پیغمبر علیہ السلام پر میز کے سکار دے ادھے من خاون دے منگی اخری تنین وقت تک پل کورتا بل کار دی نشتا کو بسر چاہتا کو سیکے جا گھڑے کے تا من کسا قرض دے دا نصیتوں نے من تا مکوی بس یار مالا کے سوچو کہ جی پیغمبر علیہ السلام انہیں لوے شخصیت پہ غلے دے او خاموش دے واقعی زمان پا کس دے وہ یوزل برا ناس تم پا کور کے دے کہ وہ صحابی را دے وہ چراغ دروازے والا وہ ایزا باہر رہ گوا تم وہ میں چلے کہ خیر دی وہ چلو مصیبت پیخ شو وہ چلو سم مصیبت پیخ شو وہ چلو نبی علیہ السلام بی بیان اللہ طلاق ور کر دے او بس وی صادر میزان نہ تو کہ میں چوں دقے نہیں رہے دم کنا او دا نور سگے دا خپل بی بی راز را غم چ حب سلا لا غر کشوا وی را لما وی چرا ل مستقور نہ نہ وتما نبی بی بی ان ټول جلال او صحابہ جمعات کے پریشان وی ما حضرت حبسین تا پوزو گالور نہ چ س چل شوی دی چ من پتہ نہ لگی نبی علیہ السلام سے شو یا بارا کوٹا کرے نہ کوٹے دے پاس بل کوٹا واگے کے نست اینے کہ ما نوی پیکڑا جی سامشا زان نیم غرق او نبی علیہ السلام ام خپک دا خدای دا غضب نبو سین خلاسے گے ویرالم یو تور غلامو پا پولے پا سر ناستو وی ما اتو جی تواشا دا نبی علیہ السلام نی اجازتو غوارا دا وصلے دو خبری کو وی غلام روو تا وی راتے وی چی ما خو پیغمبر علیہ السلام تستانو واقش کو غگیو نک وی لالم دا سی جماعت کے مچکر و صحابہ ام جلد وی چی بیار آلم وی بیار میں غلام تا وی چی تمال اجازت و غوالا وی غلام بیار ہوا تا وی چی ستانم می واقش خوالو غگیو نک وی بیار آلم جماعت کی گین آستم وی ٹنگ نشم بیار آلم وی بیار میں غلام تا وی چی تمال اجازت و غوالا وی غلام دن نلالو وی بیار آگی وی را تا وی چی ستانم خو مرتا واقش خو نبیر سلام مبارک رو غگو نک وی بیار آوان شم وی دیکی غلام را لاواز را کر چرا شا غوالی دی وی او پولے گوندے و پاگے برا ورو ختم وی حضور پاک مبارک دا پوزکی دا کجورو دا پانو پا پوزکی بانے ملاستو او وی قسم دے پا دے وجود کی دا پوزکو آگا پانو پتے جوڑے کلے وی او چے کم بالخ تے دا والے وا آگا دا سرمنے و او دن پاکے دا مالو چو پا دے دا کجور پانے پرتے وی آگے تے دا والے وا او چے وی پوٹے تمیو قتل نو صدا سے خاص شے پکے نو چیزا مالا پہ خوش آلے شے یو دو درے سرمنی پکے پرتے وے حیبت را باندے را دے وے میں چیزا اللہ رسولہ یو سو خبر او کم وے ماں تے وے چھو آیا نوی ماں وطا غزارا قصہ وکا جماں حبسی تدا سویلو وے لگونی مسکیشو وے ماں وطا چی سے بے وطا پوستا نکم تاسو بی بیاون لطلاق ور کردے وے چھے نا ما خون نہیں ور کردے وی مایو چی اللہ اکبر خوشحالشم خوشحالشم وی مایو چی سیوا یو سو خبر اوکم وی چی اوکا نو ما وطا ازالا قصہ شو روکلا نو یقی مسکیشو نو بیا نو تا دوبارا وی چی سیب لگی دو خبر زیادی اوکم لگب شپو لگو وی چی او لگوا نو مایو چی دقا سرال ما او خپلی لور حبسیتا میں قصہ اوکلا او بیا میں او مثل میتا ہوئے چی گوار سمشے گنے اللہ و رسول بدر تا غصہ شی وی غیر علی جواب راکا چیز توزے من پا خاون کسا کار دے زنیک بخت اقبل کار کوا وی نبی علیہ السلام مبارک نور مسکیشو نو وی ما و تا مقومن تا چی لگ نبی علیہ السلام طبیعت برابر دے ایمی جس سیب اللہ نسوالو کا چی اللہ پاک منلا مال و دولت را کی پورتا دا اللہ پیغمبر ہے او اللہ تسون اگرانے او دا غر فارس او دا روم خلق خدای نه پیجنی او سونا مالون او دولتو نه دی نو که مولا اللہ مال او دولت را کنو بیا بسو کم دا بی بیانی با دست جگره نکی وی چه دا خبر امیو کنو حضور پاک مبارک یا دا والی و یا که ناستا وی اب عمر تا پا دین پا شک کیسا اغی خلقو لکا اللہ دوڑے ور کرده دا مال او دولت نو دا غی دنیا شتا خیرت نشتا مولا با اللہ خیرت کرس را کئی یو میاش حضور پاک مبارک دا بی بیانو نا قسم کرو برا دے رو
میاش پس را کوشو کہ را کوشو اللہ قرآن حکیم کے آیت نازل حضرت عائشہ صدیقہ رو گفتا وی عائشہ یو خبر در تکوما تو گور تلوار بنے کے مور و پلار سر دی مشوراو کا یا ایوہ النبی قل لی ازواجکا ان کنتن تردن الدنیا وزینتها فتعالین امتعکن وصرحکن سراحا جمیلا اے بی بیانو دی اخبرو بی بیانو تلی اعلانو کا کستاسو دا دنیا جن خوخی او دا دنیا دول دالم خوخی نراش دا دنیا سامان بدرکم خو غریبیابم خوشکم زان سربم نساتم وَإِن كُنْتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةِ فَإِنَّ اللَّهَ عَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنْ كُنَّ عَجْرًا عَزِيمًا او قصتاسو اللہ رسول و خیرت خوخی نو اخیرت کے دل اللہ دل روی اجر ساتھ دل عائشی بی بی وی معلوم بی امزر و غختم وی تلوار مکا و مور و پلار سر مشورو کا زد خوخیم اللہ رسول دی خوختی او که دنیا دی خوخی که دنیا دی خوخی نو جامعی کالی ارتدر کوم خو ولی جدا کوم بم او که اللہ رسول دی خوخی دنیا کی بس نغوال خیرت کی بدر کئی وی ما تیدا خبر او کا وی میں چی خدا اللہ رسولا زبستا پا مسئلہ کی مور و پلار سر مشورے کوم انی ارید اللہ و رسوله ذا اللہ و رسول غوارم اخیرت نغوارم طولو بی بیانو امدق قسے ہوئے چی مون اللہ و رسول غوارو اخیرت غوارو دنیا نغوارو طولو امدق قسے فیصلہ کا کما فیصلہ چی عائشی صدیقے کڑے وا دادا حضور پاک مبارک جندو نے کو تک تگو تکڑے نے خضر کورو شللا نے بی پلار کرا دا نے والا طلاق ورکا لگروانے و سر اکلا یومیاشی و سر روان اکلا اگه میاشت سر دا غید اخلاق و تربیت راغه او امت تم تربیت راغه او قرآن حکیم که اللهم دقه سوئی که کده خده دا خاون میانس کروانه راغه نسج الوسر او کا فهجروهن فی المزاجع ملاستت جدا کا که پاغیم کار نکه دا ودربوهن دب ورکا غزار که خده لبگ وری غزار پا سخت دب بناور که نبی علیہ السلام فرمائی غیر مبرر دا سے دب بناور که چی داغی وجود زخمی کی زخم والا غزار بناور که او دویم خز چی وی دا دول پا زیبه نوی پا مخ سپیل خزی لگنا دا پا مرے سپیل خزی لگنا دا پا سک سپیل خزی لگنا دا پا غوک سپیل خزی لگنا دا پا سر سپیل خزی لگنا دا چی کم دے که خز کالی چی یو دول زان پی دولے کئی لاس لیچا دا پخد پدی زینوال من دی شریعت کی قطعان بینوے او کدب ورکے پملا نو دا سے غزار بمنا ورکے چیتی زخمی کے او کپدی کار نکے دا نو بیا یو سلی دی درمگل دی سلی دی خاندان نشی او یو دا خد دی خاندان نا اغید یا جولو کے یا دی خبر ختم کے دا دا شریعت قید و اصول دی نو خد سرچ جن تیرے کل جن باوسر تیرے حضور پاک مبارک فرمائی دا پختین پیدا دا نبی علیہ السلام وی او دا آغا برا پختین پیدا را چھے کم کگا دا نوی چھے پختین غیر نسو چل باوسر کے ما تیگی با دا کرنگی که خضر ہے چھے نیغو میں نو بس دا دی ما تیدل خو طلاق پی طلاق باولور کے دا دینا بس را دا کوگوالی پیدا خلی دا با دا ترکاری پا خیخ و کلاو پا کے مال گا زیادتی کلا با دا غورو سیلاب پکی ولاری او دا با دا پیلشی خود سوٹے او پچی بام پکیوی نو دا مون پختانو خوی دا سوی که پوز اینو سا چل بیکاو دا خود مون دا پختانو مطل لکن ولی ناقصات العقل و الدین دی دا خز و دماغ موجوده دا اکران و سینس دانان وی دا سلو دا دماغ و پنسبت پنزوس گرام کم دی دا سلو دماغ دا خز دا دماغ نا پنزوس گرام زیاد دی لاس او خپې کمزوری دی او یواز سړی نه حیواناتو کې وګوره نر مضبوطی دی سړی په نسبت غوا ته وګوره او غوی ته وګوره سنډا ته وګوره او میخې ته وګوره چیلی ته وګوره او چیلی ته وګوره او راکوټې چرګوی ته وګوره او غټې چرګې ته وګوره کم یو په زور اور دی چرګوټې په زور اور دی نو نر همیشه په سړی زور اوري په ښځه او د ښځې طاقت کم دی دماغ ایم کمزوری دی یارا یو سیس کے طاقت زیادتی چی اگا جبا دا وی وی خدای ریتی سار دا دا جبی دا سی دا چی تم خل دی مولانا محمد ادریس سے پدی 345 نمبر کے سٹ کی تاسو دا خزی خاون حقوق گوری دل دا بتاسو تا پی خور خار کی بیرون کچرے گیت اشرف روٹ
سیف فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے دا ناصر خان اور حیدر خان سرا ملاوے گی. ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12. دا یو دا جب طاقت زیاد تے باقی حد دا وجود ار اندام کمزور دے نو دماغ کمزور دے نو خام خا زنانونا بغلتی کی کلبت مالگا زیادہ کلبت غولی زیادہ کلبت تیمو غرزے گی کلبت جامع باندے ساس کیوں غرزے گی تنو گورے وادل زرگون روپو جو جامع جوڑی کری او زمان خلق مسرخ انصاف کو خدو لالا روڑے ورکو جے اگا سوی اگا ارس اخلاص کی نو بیا اوج اخلاصی نو یوری گاوی خدو لپا خو نو اسے والا او خوٹ کئی والے ورکی اگی سار را غلی غریبانان او دری بجے لزنانو روڑے شروع چو نو سے روڑے وی اگا اصل شیط سلو والی بے کار روجی مجھے والا او خوٹ کئی نو دا اگی او خیار تو تامو گو رکنا اگا روجی راوالی نو پلو پٹکے واچے او یا پلمن کے واچے دول جامعے پہ غولی کی دا والی دا سادہ گانے دی نو سادہ تو پکشتا دا سلی اقل تخو اقل نرسی نو خام خا کل پکے پکٹوے کے مجبرو تھی کل مال گا زیادتا کل کم کل شربت کی چینے زیاد کل کم گزارا با وہ سارکے ولی حضور پاک فرمائی وے کار بکی خو کوگ بکی پاگا کوگ والی با وہ سارت گزارا کے او کتوے نا نیغو میں نو پختے چنے غے نو ماتے بے نو خدا چنے غے طلاق بور کے دا بس سڑی خزی سر گزارا کئی او خدا بس کئی خدا بم دا خاون خیال ساتی گون دا نا تیتوی چی او خو دا خو پا منگ باندی حقو نشو نا خدا بم خیال ساتی دا خاون. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ یو خاون خزی توی چی را دی غر نتیگی اولا غی غر لا او دا اغی غر نتیگر اولا دی غر لا دا بولی پل وس بکی او کدی یو نمل نو خدا بدی تپوس کی چی دا خاون خبر دی ولی و نمانده او کدا پتنور ڈوڑے پخائی نیمی ڈوڑے پتنور کی دیو نیمی بار او دا خاون ضرورت ور تپیخ شو آواز اکڑے او ڈوڑے دی پری دی چی خاون تے پتے چی ڈوڑے تنور کی دی و تا دیو چی ڈوڑے اکاوی سوزی گیرے نو ڈوڑے دی پری دی خاون تا دی رازی او حدیث پاک کی رازی وی کم خدا چی پا خاون پا دعا کی یاد نکی از ایخ پل دوا نقبلے گی دا چی دعا زان تکی خاون بخامخا یادے او کدا پتنور ڈوڑے پخائی نیمی ڈوڑے پتنور کی دیو نیمی بار او دا خاون ضرورت ور تپیخ شو آواز اکڑے او ڈوڑے دی پری دی چی خاون تے پتے جی ڈوڑے تنور کی دی و تا دیو چی ڈوڑے اکاوی سوزی گیرے نو ڈوڑے دی پری دی خاون تا دی رازی او حدیث پاک کی رازی وی کم خدا چی پا خاون پا دعا کی یاد نکی ازی خپل دوا نقبلے گی دا چی دعا زان تا کئی خاون بخامخا یادی چی خدا ہے ولی دوڑے خاون ولی ورکی جامع ولی خاون روڑی کور دا خاون دے دا پدا اوڑی کی پدا نور کی گوٹ خواگا غریب کئی ہو دے دا دوڑے روڑی دا پینڈے تاو کراچے پورے دا تجارتون و سفر خو خاون کئی او خضی لرا پیدا کول کئی نو کم خضا چی زان تا دعا کئی او پا دعا کی خاون یاد نکا دعای نقبلے گی آو یو خدا چی راش یو خاون ور تغگ نی کرے او دا والا چاپیو کی چاپی پخپو والا زورو کی یا پلاسو والا زورو کی خاون ور تنی ویلی چی خاون ور توی خورازی با نا خاون غگ نی کرے ستر استومان رے دوٹے نراغے دا زمیدارے نراغے او دا خدا ور توی ادرے گلک زور دلکم چی دما دیکم اللہ با پدا لک زور دے خدا لدمر سواب ور کی لکا اوتو لے سردر چی خیرات کری ہوا تولے سردر ردے پلارم نشی غیرات کولی بٹول عمر کے نو کدر وزے ولی سونا زیاد دا خدمت کئی نو زیاد عجر ولی رب العالمین ور کئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی المرأت اذا صلت خمسہا کم خدتی پینزمون زکی وصوامت شہرہا او در رمضان دا میاشت روجی نیسی در رمضان دا میاشت روجی نیسی و اطواعت بالہا دخپل خاون خیال ساتی تابیداری کئی و احسنت فرجہا او دخپل عورت او داندامون افاظت کئی سو سپتشو سلو منز روجا دخاون تابیداری او دخپل و اندامون خیال ساتل افاظت کول فلتدخل من ای ابواب الجنت شاعت داخذت چی دا جنت پا کم دروازہ داخلی دل غوالی داخلی گی با دا دخاون حق دی پا خذا دیکھ داور دا خد حق یو پسلی دام دے
چې پافته کې یو ځل به پلار کره پرېږدي، هفته کې به د مور او پلار ملاقات لدا خامخا ځي پرېږدې به، او که دې پرې نه ښوده نو ټیک ده ستا قیدي ده د قیامت په ورځ به درنه الله بیا تپوس کوي. که ښځې د خاوند د حق خیالونه ساته او خاوند د ښځې، قیامت په ورځ به الله د دواړو نه بیا تپوس کوي. ښځه به د خاوند د حق خیال ساتي او خاوند به د ښځې د حق خیال ساتي، د یو بل د حقوقو به خیال ساتي، ژوند به ښه تېرېږي، جګړې به نه جوړېږي، یو به د یو په بدو ګزاره کوي او بل به د بل په بدو ګزاره کوي. او بیا خصوصا د ښځو متعلق د وفات په وخت کې ریخیری ټکې درته ویما، د وفات په وخت کې حضور پاک مبارک کې اوسو وصیتونه کړي دي، یو یې د ښځو په حق کې کړی دی. النساء د ښځو خیال وساته، وی دا تاسو په لاس کې قیدیانې دي، لکه قیدی چې په جیل کې بند دی، هغه چې د بادشاه خوښه یې پرېږدي که نه خوښه جیل کې پروت دی، دقهرنګې که د خاوند خوښه یې خو پلار کره به ځي او که نه خوښه نو نه به ځي، دا قیدی ده ستا په کور کې، نو د ښځو به خیال ساته. الا اتقوا الله فی النساء، نبی علیه السلام فرمایي خبردار د ښځو په حق کې د الله نه ګورې ویرېږئ، خبردار د ښځو په حقوقو کې د الله نه ویرېږئ، د پلار کور به پرې نه بندئ، هفته کې یو ځل به د مور پلار ملاقات له خامخا ځي، د شریعت حکم دی، بې ځایه ظلم به ورسره نه کې، چیړې به نه، د بعضې ښځو اولاد نه کېږي نو خاوندان یې تنګوي او خاوندان ورته تکلیفونه ورکوي، دا خو د الله خوښه ده، چاله الله اولاد ورکوي، چاله خدای زنانه، چاله نارینه، چاله خدای پاک ورکوي او ته واخلي، دا د الله خوښه ده. نو د ګناهکار به چرم نه کوي، په خوراک او د سکاک پسې ځونو به ښځو سره جګړې چرته هم نه کوي، ګزاره به ورسره کوي. او ښځه به هم د خاوند د حقوقو خیال ساتي، که د خاوند دروځې د ښځې تا جېتې او که د شپې جېتې او که د سهاره جېتې او که د ماښام او څه قسمه خدمت ورته وایي، یاره د ګناه په کار کې به د خاوند سره امداد نه کوي، د ګناه او د نیکۍ په مسله کې د خاوند سره امداد به نه کوي، باقي د خاوند به لحاظ ساتي، قدر به ساتي. نبی علیه السلام یو بانډیسي سړی راغی، وی صاحب وی ما ته یو معجزه وښایه نه زه به مسلمان شم، وی معجزه درته وښیم، او وی ورشه هغه اونه له څانګې د هغې اونې څانګه ونیسه او ورته وایه زما نوم ورته وایه چې هغه دې غواړي. دا بانډیسي لار ځنګل کې لرې یو اونه ولاړه وه، د هغې څانګې ونیوله، ورته وایي نبی علیه السلام دې غواړي. دا بانډیسي مخکې ده، اونه ورپسې را روانه ده، ځمکه شلیږي او پیغمبر علیه السلام له راله، او چې څنګه راله نو بیا ورته نبی علیه السلام به بانډیسي ته وی بس دی وی او صاحب، وی هغه اونې ته اشاره وکړه، وی ځه واپس هغه خپل ځای له لاړه شه، اونه واپس هغه ځای له لاړه. بانډیسي ته وی څه کې، وی بس صاحب زه مسلمانېږم، ما ستا معجزه ولیدله، زه مسلمانېږم. مسلمان شو بانډیسي، چې مسلمان شو نبی علیه السلام ته وی وی صاحب اجازت راکړه چې را تندې دې له خپل کړم، وی خپل کړم. بیا ورته څه وی، وی یو بل اجازت راکړه چې را خپې دې له خپل کړم، وی دا هم خپل کړم. وی صاحب یو درې اجازت دنه غواړم، هسه دې وی سجده راته کوم، چې زه تا ته سجده وکړم. وی نه، سجده ما سوا د الله نه بل چاته منه ده، او که د الله نه ما سوا بل چاته سجده جایز وی نو ما به ښځو ته حکم کړو چې خپلو خاوندانو ته سجده وکړي، د دې نه حق معلوم کړ. که د الله نه ما سوا بل چاته سجده جایز وی ښځو ته به مې ویلو چې خپلو خاوندانو ته سجده وکړي، خو سجده ما سوا د الله نه بل چاته جایز نه. نو ښځه به د خاوند خیال ساتي، عزت به کوي، قدر به کوي، د مال د کور دننه د مال خیال به ساتي، غلا به ترې نه کوي، تعویذونو پسې به د خاوند د کور پیسې نه ځغلي ښه پټې او تور چیلې او تورې دغه به نه، دا قصې پیسې به نه کوي. د ښځو د مال به خیال ساتي، د خپل وجود به خیال ساتي، پرده کې به اوسېږي، او خاوند به د ښځې خیال ساتي، ډوډۍ به ولې پیدا کوي، جامه به راوړي، د کور انتظام به کوي، بچوله به ولې رزق راوړي، او صیبه دا ظلم به ورسره نه کوي، زیاتې به ورسره نه کوي، او که د یو بل نه زیاتې که نوشي ګزاره به یو بل سره کوي، جنگ جګړې ته به نوبت نه رسوي. یاد وساته، ښځه وهل وهل د ښځې جیز دي، خو په نرمه طریقه، په سخته نه، سخت وال د ښځې په شریعت کې منه دي، بل د ډول په ځای د ښځې وال منه دي، د ډول ځای څه دی، په مخ د ښځې وال منه دي، په سټ وال منه دي، کم ځای ته چې ښځې کالي اچي او کم ځای ځان له ډولې کوي هغې باندې وال منه شو، د لاسونو باندې لکه دې چې ګوتې اچي او دې کې بنګړې چي په دې وال منه شو،
پا مخ والمنشو پا سینہ باندے او پا مرے پا ست والمنشو تاکو شریعت تا تحت خونے نے تاکو با کوتک راوالے غزار باور کے یو دو گھنٹے پس با بیاو متور لا موٹر او گاڑی پا کرے رانی سے او ڈاکٹر پسے بیز غلے که کلمشی تاوانی پچا دی سبا خوی پشا پاس پتا انو کی بیرتا گر دی نو شریعت مخی در تحق خود دی کن یا وازی دا سی نره چستا حق پا خاون دی نره خواب دستا دا خاون حق پا خد دی دا خد مشتا کن حق پا معمولی خبر بانده دز طلاق والا ورگی پریگی دی دام یادو ساته طلاق مباح دی خدا اللہ دیر بدیشی ابغض المباحات و طویل دی مباح دی خود اللہ دیر زیاد بدی شی پا معمولی خبر با طلاق بالکل نور کے دیر مسائل منت دام رازی سڑے خزل طلاق ور کی بیا پا مولیانو گر دی دا حضرت امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ پا زمانہ کے یو سڑے دا امام سے پھر دیر روانہ وا نمی ناخل ممکن نبای طالب المان دو پیجنی خبرانا لوی سری وغم امام سے چردی وزیاد روانا و پا مسائل و باکسر یو بسر باسولو یو ذل ورطه و مسئلہ پیخل شو خز سر پا کور کے ناس تو او خز سر پا جنگ جگل شو خز و سر خبری بند دیکلی لالکا چی خبری بند دیکنو خیر دی گزارو کا سو خبر دی خیر خبری و سر بند دیکلی سو بند دیکلی دی پا غصہ کرا گئی وی ما سر خبری ولی نکی جبری و قلری ولی بند نکلا او نکم نسر خبری وی خباس خبری شورو کا او کنکی خبری نو کتر سبا دا خطو پور لی ما سر خبری و نکلی نو پدری و طلاق و طلاق رای دا بسی کی گی اس بس خد قاکت تلالو کمبل بستره پزان راوا چولی چی دیر خ خبر دیو کل رخلی نا شکر دی چی سبا رو کلی چی تانا خو ملار جدا شکن دا ولی خدی للا پرسولی باد انسان اپا دی خوشحالی که دی خواهن نجودا شم دی چه او قتل چه دا خو ما دمکی خون دی ورکو چه دا خدا بخبری شروع کی اغا دا نر لور خلا را بلسته نی واغستا اخو پی خوشحال دا چه دک سات تیر شو تخت توخی اکلل خوان دیو نکا غلی خون دی ورقی بستر ایلا خدی خبری شروع کا او شپنی می نغور ایلا او که خبری دی نو که سبار او قد گرد ری طلاق میمیلی دی او دری طلاق قصه گوری گرانا بیا با تم خطه ازب هم خطه هم تبا سکی ازب سکم اغا و تلاس رو ویست جی بس امبغا سخی مالا بم خدای غمو که او تپیش پا ما تورو مر کبر که او جگل دی جولی کلی جدن می خدای خلق پا اشارو و سر خبری که سیدن کل ناپوره شد راغ امام ابو حنیفه زیبنا علی رجا تو خیارو امام سی راغ امام سیب تحجدو لپاسی دلیو دروازی ورطورا بولا امام سیب راغلیم سوک علی کلش پیر نه جول نخلاسی گم وی نه صاحب هغه خبرې وروسته دي معافي غواړم مسله راته پېښه ده څه مسله پېښه ده ښځې ته مې دغسې خبرې نه کولې ما ورته خولې نه دا ختلې دي چې که سبا خطو پورې د خبرې ونه کړو نو په ما په درې طلاق و طلاق اوسه خبرې نه کوي وی رضای کوي په خپو مله پرې وطن خوند نه کوي رضا څه ته وایي هېڅ خوند نه کوي وی ښځه خدای به خیر کړي زه درځم دې کور ته راغې بیا ښځې ته مینت زارې ښځې ما خولې له جرنده ورکړې ده واپس راغې امام صاحب که څه زړې پیسے دے پلکی را سرائی بیلا خبر دا خدای دا پارا که مسئلہ در تمالیمی چل لاتا ہو خواهن وی ملا سانا خبر دا او بشکار نا تلاقی گزد دا رزم دیچه بیا کور تراغی بیا خوان نکلی من زاری که بیا ورشت والی دی نا من تا پتا دا زکا در طویم دیر مسائل من لرازی دی بریت تاوی و خلی تاوی یو دو و دری و طلاق و لور کی او بیا پا بلیانو گردی دیر جی پا غصکی میں طلاق ور کردی هلکه نو چې دواړه یو بل سره ډوډۍ خوري او چرګ او مټۍ نو په دې کښې وزم طلاق نه ورکوي دا خو چې غصه چې طلاق ورکوي سره بشیر خو د دې غمالو خلاص دی پام کوه وګورئ په دې لاره ور نه شي دا ډېره خطرناکه لار ده بهر کیف خوند یې ونه کړه امام صاحب پسې بیا ورغی صاحب دغه سبا راخېږي خدای دپاره کا امام صاحب دوی ښځه کور کښې اندر ده چراغ سبا خطو تا نیمه گنته شل منټه سو نه ټیم پاتې دی امام صاحب جومات کښې ودرېد بانګ یې شروع کړ سبا د خطو نه مخکې ورته بانګ شروع کړ الله اکبر الله اکبر ښځې خو بانګ واورېد چې سبا خو روخت بانګ خو هله کېږي چې سبا ګړی خو وینه خاوند ته یې اواز ورکړ سړی یې شکر دی هغه دې سبا روخت خدای خو تا نه خلاصه کړم
امام صاحب آواز ورکو وی سبا نه دی خطل مخ کی خبر وکړي باندې را تمه کی وی می امام صاحب خيار دخل حق و نو مطلب دا چې داخله کولی وخت جذباتو کنه پویږي نه دو درو دې پس پداسته کې بچی به سکی خاون به سکی نو په معمولی خبره طلاق ورکول دا خطرناک شی دی سخت شی طلاق بنه ورکړي بیا به تم ګرځې په ملا پسې او بیا به خاون دې منډې تړلې وای گزاره به کې د هارون الرشید بیبي وه زبیده او د ډېر ازادي م ښځې خاون دی یو بل سره نی پکا ډېر ازادۍ نه دا غم جوړېږي هغې م خاون له ښځې له یو مسله کې دواړه یو بل سره په خبرو اترو په ګپ شپ باندې وو د دې له خولې نه ورته وختل وی ته خو دوزخي یې هارون الرشید ته او ته غوسه شو چې بادشاه یې ما او ستا خاون دې ما درې دوزخي دی وی که زه دوزخي یم ته په ما په درېو طلاقو طلاق خزم خپاو بیا خاون ته م خپو زه کلې رجا ته خوښه وه تللو یې سا چې راغل دربار ولګېدل علما راغونډ کړل وی یاره بېګا دغسې مسله مې له خولې نه خبره وتله خضر آتا وی تا دوزخی و ماوی تا دوزخی تا پا ما پدر و طلاق و طلاق ہے اوز بسی کی گی اور اموی مو سر اخوادی جواب نشتا من تا سب پتر لگی چا دوزخی کو جنر دی نا پا دقو اللہ چلے گی اللہ نا تا پوس پکار دی پیغمبر خوشتا نا چا تا پوس دیو گی کتا دوزخی خدا طلاق دا کتا دوزخی نی خدا نا طلاق یو دے تا پوس بل دے تا پوس بل دے گورا پوٹے خبر رسونا پریشانی جوڑا شوا خزم جالی او هارون رشید غند بادشاہ جاری او علماء پریشان تو صبر بے کرو سپیڑا بے تیستے ولی دا خبر اکولا امام شافعی سے دغا دا زمانہ کی رکوٹ طالب ہو او دا مسئلہ پا دی طول رعیت کی خوارا شوا ویلے کسو چل شوی دے ویلے بادشاہ تا دا مسئلہ پی خرا ویما سر اکوی جواب شتا بادشاہ تا چاوی طالب دے امام شافعی علم دے شافعی اگا زمانہ کی امام نو محمد ابن ادریس شافی وی رای والے چی راوستا بادشاہ وطی تا تا دمار دی مسئلی جواب شتا بی او وی خواه سحل دی سحل دی سا جواب دی وی سیب تر مان دا مسئلی تا پوس کے تر دی تخ نرا کشا زبا بی براو خیجم تر با تا پوسو کے او خدا با دی مراولی چی جواب در کم بیا تا پیشا و تخت پیشا دا خلیس پا قاوی دی دن چی تری پا تخ ناسے و تری لاندی والا دیرا بادشاہ ذرا کچھ امام شافعی بر پخ تخ کینا او خز امرا وستا او ساتھ مسئلہ ہوا ہے او مو دا دی لگیو نو ما تری خز بی دوزخی جہنمی ما بی کدر دوزخی انتبا ما پدر طلاق و طلاق اس خلق و عالمان ہوئی چی دا معلومات پکاری چی تو دوزخی و کدر جنتی او دا خو بغیر دا اللہ نے پتہ نہیں لگی امام شافعی و توی هارون الرشید بادشاہ ته پوسټ نه کوم وی تا چې د خدای یاري جوړی دي وی سید دا خبر خو پټه ده خو ښکاره به کوم ارش پا په دا اخیری حصه کې پاسم او خدای ته جانم یا الله صبر سره کې لوی رعیت ترا په غاڼه کړی دی او لوی حقونه مې په غاڼه پراته دي الله د دې بس کېږي ارش پا الله ته جانم وی خذا خذا نه طلاقه علما ناستو وی دا کم ځای نه دې مسله راوستا وی دا دی آیات نا چه اما لولی من خاف مقام ربیه جنتا دا چا پلکی چه دا اللہ یری اگا جنتی دی دو زخی ننی دا لکی دا اللہ یرشتا ظاہری نخمون تر دینا پتن لگی اسی خبر می دی پوری کولا چه پا معمولی خبر خدل طلاق ورکول دا دیر ناجیز کار دی دیر غلط کار دی نو چه سنگ دا سری پا خز حق دی دا رنگ دا خز پا خاون حق دی دا کور انتظام بولا خاون کئی دا روڑا انتظام بولا خاون کئی دا جامع انتظام بولا خاون کئی کما دوڑا چی دی خوری اقا با خز لور کئی دا نا چی گو حما خا توخ رو سر سرے اگا ویخ پاتی شی او دا غرا ولور کچی را شید او خورے دا بم نکے کما جامع چی تا گن دی اگا نوع جامع زان لئے دا ذرن پو جامع واغشتا خضر بما غسیلے زان لئے دا پینزو سا رجا موتا پرک لکو ما اگو زمان دا سرور پینزو سا و نغتا جولا سریش ترین او قد قضو دا پانزو سو زرمشتا جامع با مولخ جامع اخلی کور با ولخ کور اخلی دا خوراک انتظام بولا کے دا دارو درمون انتظام بولا تکے دا دا خضر پتا حق دے بے زائر دا بولا وحل بینکے دا دول پزے بینوے
کور تک نه نو دي څه چل بچي سلام بچي ګوري دا بل حق دي السلام علیکم ترجمه مې کوله ما یو مرګري ما ته وي ښا وي مونږ چې به کور ته داخليږو ایله په ښځو به م سلام اچو نه بچي نبی علیه السلام چې به کور ته ننوت سلام به واچو السلام علیکم سلام به باقی باچ او چې کور ته ننوځي نو ټخ ټخ به کوي معمولی خو داسې نښه به کوي چې کور در باندې ښځه پیشي چې خاوند مې را روان دی غاله به تازه کړي ولې هسې نه که څوک بل څوک راغلي زنانه چې هغه په ډډه شي ښځه به د خپل خاوند نه هغې نه هغه خو خاوند سره خو ژوند خپل تېروي د پلار نه د ښځې پلار د لور مړی ته لاسونو ته لیچو ته خپو ته ګوري یا ویښتو ته خیر دی ورور هم داسې کتی شي زویم کتی شي نه ماما زوی د ترور زوی دا کسان به د دغه ډول ځایونو ته نه ګوري دا کسان یوازې کور ته هم نشي داخلېدی چې کور کې تېر ماما زوی در تی شي چې خاوند د ښځې وي یا پلار یا ورور وي د کور خلکي د ماما زوی د ترور زوی د تره زوی دا بیا داخلېدی شي او ګنې که زنانه په کور کې یوازې دا خلک به کور ته نه ننوځي لیور به هم درواندار سره یوازې په کور کې وي بعضې زنانه لیورونو سره خلک نیږي رالیږي دا به نه کوي دا ګناه ده خاوند کې وي نو بیا خیر دی هم کوشش به کوي چې پرده تي وکړي که پرده نشي کولی فتنه جوړېږي مخ ته به نه ګوري لاس به ورله نه ورکوي زموږ وطن کې دام رواج دی ښځې د ماماز ویله او د ترور ویله او د کاکاز ویله لاسونه ورکوي لاس به قطعا نه ورکوي ورور له لاس ورکولی شي زوی له ورکولی شي پلار له ورکولی شي خورۍ له ورکولی شي دا ورواره له ورکولی شي لار هغه چاله چې مستقل نه کوي ورسره نه کېږي ایوه شور مه کوی دغې له خلکو له لاس به د ترور زوی ده د ماما زوی ده د تره زوی ده لاس به نه لیور له لاس به نه ورکوي دا ګناه ده لرې ځای نه دې په سلام اچي السلام علیکم یار وره که مونږ مسلمانان یو الله او رسول باندې ایمان او په شریعت ترې پابندي به کوو او که ځان ازاد ګڼلو بیا خو بیا نه خبره ده نه خو فتنې جوړېږي که کور ته چې د پردي کور ته داخلېږي لکه تره کره ځې ماما کره ځې ترور کره په داسې وخت کې به نه ورځې چې کوم د هغې د خوب وخت وي د غرمې به نه ورځې د ماسخوتن به نه ورځې داسې ټیمونو کې به نه ورځې او که بیا هم ورځې نو آواز به کوي نېغ به نه ورځې ولې کېدی شي زنانه چې تودس ماتي جامې بدلې ورور هم چې کور ته ځي دا ټخ به کوي یا داسې معمولي اندازه باندې به خبره کوي چې اپیشي زنانه چې څوک خو را روان دي ولې کېدی شي دوپټه جامې ویندي کېدی شي جامې بدلې نو د خپلې خور حیا به ته ساتې که نه د تره د لور او د ماما د لور حیا به ته ساتې که نه دا مونږ ته الله او د الله رسول د معاشرې د ژوند د تېرولو آداب ښودلې دي پخوا د حضور پاک زمانه کې به ښځې جوماتونو ته تلې اوس د جومات نه هم ښځې منه دي نه به ځي مکه مکرمه او مدینه منوره کې د ښځو ځان له ځای نه وي هلته هم شریعت دا وایي چې نه دي جومات ته ښځې او سړي یو بل سره ګډ لګیا دي طوافونه کوي یو بل سره ډغرې وایي خو که جومات کې د ښځو ځان له ځای دي لار هم د امن د پردې ده او فتنه هم ترې جوړېږي بیا خیر دی حضرت عمر خو ډېر غیرتي او بیبي او عاتقه اما مانځله تله حضرت عمر ورته یو څو ځله وي وایي نه ما به نه منې کوې نه حضور پاک فرمایي چې ښځې به له جومات نه نه منې کوې ته ما ولې منې کوې یو مانځله ځو ډېره ښه څه چل یې وله جوړ کړو یو ځل یې ورته جامه بدله کړه لباس یې خپل بدل کړو او چې مونځ وشو دې په منډه راووت بار ولاړو نو دې خپله خو یې خپله او پردی خو نه وه خو ځان یې بدل کړی دی چې دوه دې ټونګې یې وله ورکړې چې کور ته راغې ښځې ونه پېژند چې دا خو عمر دی خاوند مې دی چې د مانځه وخت شو نو ښځه مانځه له لاړ نه ده چې د دویم وخت شو دویم مونځ یې هم کور وکړو چې درې مونځ شو دی ولاړې عمر وی خزه وی ته جمعات ته مانځل لا نه لري وی بس هغه د حضور پاک د زمانه خلک حیانا کو خلک به حیا شو چل وزر د کړي په خپل دون غیرت او پکې حضرت عائشه صدیقه فرمایي وی ک نبی علیہ السلام د دې وستنه زمانه حالت دي دلې وی نو خلک به د جمعات د تلونه منع کړي وی نو خبر مې پوره کولا حقوق الزوجه د خزه حق تخبل خاوند دا غي بیان مې درته وکړ تدیب مونگ رعایت تو خیال بساتو او حضور پاک فرمائی وی خیرکم
خیرکم لأهله کم سڑے کے دا خپل کور دا خز بچو سر بہترین دے اگر تاسو کے بہترین انسان دے وانا خیرکم لأهلی دا خپل خزو دا پارا او دا بچو دا پارا بہترین ایما تاسو دا پیدا کی او دا خزو گو رہی معمولی ما معمولی سے اس خز جنت تزی سوی دا دیر رکاوٹ ہوئی دا خزو لدونا رکاوٹ ہوئی نشتا المرأة اذا صلت خمسا چی پینزے ملونہ کئی خزا وصامت شهرها دا رمضان روجی نیسی واحسنت فرجه وذا خپل اندام حفاظت کئی واطاعت بعلها وذا خاون تابداری کئی فلتدخل من ای ابواب الجنة شاعت حضور پاک فرمائی چی دا جنت پا کم دروازہ داخلی گی ورداخل دیش اللہ دیت مملا او زمون خضل یو بل سر دا خجون تیرونو توفیقا نصیب کئی